बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरेशन ऑफ अल्ट्रासोनिक वेव्स द जनरेट की संगा यो 2-3 मिनट और इंतहाई पर सिंपल तरीका बरते एक्सप्लेन शी मसाला बहल शी सर तासु अल्ट्रासोनिक या अल्ट्रासाउंड दे तो आई दागा फ्रीक्वेंसी व द 20 किलोहर्ट्ज ना सेवाई असि लग अंदाजा व लगोई तासु पेज नहीं फ्रीक्वेंसी नंबर ऑफ ऑसिलेशन तसो दे 20 किलोहर्ट्ज द सेवा पे मतलब पोई गई چې دغه سیز به اوسیلیټ کیږي په یو سکند کې د 20000 هرتز نه سیوا مطلب ګورای دا دی نو سر دغه وایبر اوسیلیټ کیږي با نو دا د شي او دا څنګه جوړي لکه څنګه جنریټ کوي دومره های فریکوئنسي او یوز کوي سا نو لکه څنګه چې یو سمپل پندولم دی مونږ وړه کول درته ډیر کم فریکوئنسي دا په یو سکند کې او عام طور په انفراسونیک کی چې مونږ هم نه ورو دغه اوسیلیشن چې کم کیږي आवाज وغیرہ نو کوېسچن دا دی دا څنګه پیدا کوي نو سمپل لوجیک دیو خاص قسمه کریسټل لاوالي کریسټل زده کوم چې هغه سمالست ایټمز دي وایبر نو ګوري کریسټل لاوالي او خاص کر یو کریسټل هغه ته وایي کوارټز کریسټل څه ته وایي دته پیزو الکتریک میټیریل وایي پیزو الکتریک میټیریل یو تاسو نو وایي کوارټز کریسټل د کم ایټمونو جوړي سیلیکان ډای اکساید سیلیکان ډای نو څوک څوک پکې شو سیلیکان او اکسیجن اصل ته لیک ایکسترا خبرونه زما کېږي چلو کی اوس ګوره څنګه دا نو ګوره دا یو پندولم دی په نو سلیکټ کیږي دا پندولم په نو سلیکټ کیږي نو کوېسچن دا دی کته دا پندولم نه سلیکټ کیږي اپ خانه ها ځه پندولم چې موږ دې سسپند کو دا سلیکټ کیږي موږ دې چلو کو فورس اپلای کو نو وخت کې دا ځکه کوس کې سره دا کوارټز کریسټل له د خدای ځان نه کیو سره ته چل کې وخت کې دی زبا دتا اپلای کم کرنٹ پیژنې وولټیج سورس نو سی چل بو کی مولا کم انرژي ورکړه الکتریکل سا د چې لکه کم انرژي میکانیکل نو زمون الکتریکل څه ته کنورټ شو میکانیکل تا نو څه مطلب او داګه سره کریسټل څه سٹارټ کی وایبریشن چې څومره ولتا کرنٹ سیوا کې وولټیج سیوا کې دومره اوسیلیشن سکیږي سیوا کی او په دې طریقه باندې موږ څه چلو کو الټراسونیک ویوز جنریټ کو نو لوجیک ها په دویمه طریقه به کمی دلته مو ته اپلای کو الکتریک فیلډ کرنٹ بل یو طریقه را میګنیټیک فیلډ زو دته اپلای کوم میګنیټیک فیلډ هغه په فورس ایگزرټ کوي د دې ته وای الکتریک فورس هغه ته وسنه وای میګنیټیک فورس اب وړه کوي اداغي پوجا بدا جنریټ کیږي جو سمپل لاجیک شو ګوره وتا generation of ultrasonic waves by applying an electric current to a specialized هر قسم کریسټل نه خاص قسم کریسټل چې یوز کوي چې هغه ایزیلی وایبریټ شي مال های فریکوئنسي راکړي نو specialized kind of crystal which is called piezoelectric crystal د لمه د نمونه تاسو نور ورکړل کوارټز کریسټل بل نوم ولا سلوم ورکو سیلیکان ډای اکساید د سیلیکان او د اکسیجن نه جوړ شي دیس کریسټل تا مونږ له ورکړه کوم انرژي الکتریکل نو دی به کنورټ کی د الکتریکل انرژي چاته میکانیکل او as a result the crystal is set to vibrate at high frequency generating of ultrasonic waves का formula V is equal to F lambda simple logic specialized crystal piezoelectric crystal quartz crystal एटमونو به کې سیلیکان او اکسیجنی ډول ورکه کرنٹ د کرنٹ سره باغه وایبریشن سٹارټ کی زمونږ الکتریکل انرژي سره کنورټ شو میکانیکل تا په ریزلټ کې تا ویوز جنریټ شو سمپل لاجیک مخکې دویم نمبر مطلب څه هغه میګنیټیک فیلډ in another technique magnetic field is applied to a specialized crystal which causing it to oscillate at a frequency greater than 20 kilohertz or emitting ultrasonic waves so طریقې شوي دوا په یو کې electrical energy mechanical تا په بل کې magnetic field energy یا magnetic energy چاته mechanical تا او کم crystal باخلی piezo electric crystal specialized چې هغه وایبریټ شي او دا غینه ودا ویو سکیږي جنریټ کیږي